جام دی دا چې زه له خپله روره لرې تختم خبر نه یي له پیغوره لرې تختم دا چې زه د خپله روره لرې تختم خبر نه یي له پیغوره لرې تختم چې د پلار په مال بیا ما سره جنګېږي د دې جنګ او د دې شوره لرې تختم چې د پلار په مال بیا ما سره جنګېږي له دې جنګ او له دې شوره لرې تختم په نامه د خدای مې هر څه وربخلي د دې ظلم د دې زوره لرې تختم یو درې شعر نور دي دا چې فکر ته مې پام شو زړه مې جام شو دا چې فکر ته مې پام شو زړه مې جام شو رور د رور په بند غلام شو زړه مې جام شو دا تصویر خو ډیر بدرنګ شو ته پې پوه شوې دا تصویر خو ډیر بدرنګ شو ته پې پوه شوې یو سوره شوه بل الزام شو زړه مې جام دا تصویر خو ډیر بدرنګ شو ته پې پوه شوې یو سوره شوه بل الزام شو زړه مې جام شو او وینې سپینې شوې او سپین مخونه تور شو وینې سپینې شوې او سپین مخونه تور شو دا پښتون ځکه ناکام شو زړه مې جام شو او ستمګری ستا په مینه کې ستی شم ستمګری ستا په مینه کې ستی شم ستا د زلفو تار چې لام شو زړه مې جام شو او یو لنډبهر غزل به ووایم چې که هوا ده که ادم دی شروعات بس پیغام دی که هوا ده که ادم دی شروعات بس پیغام دی بهانه که ورته جوړي بهانه ورته غنم دی که ابلیس زاهد عبد دی خو خوړل خپل ستم دی ظلم جبر یې پزان وو ګناهګار په بنی آدم دی اے ذل فلام کما بدنام کا لیونه وای سنم دی اے زما د زړه ارمانا زړه می تا پس قلم دی دا قلم زړګې می بلا تګې د حرم دی دم پدم یې انتظار کم سید بار په هغه دم دی شین گنبد روخان زلیږي دا مسکن می د ګلفم دی محمد چې په خوله راشي صلی الله وسلم دی جنتی دی کفاسد وی چې په دین باندې محکم دی سبا وایو چاته دا فیاض دای قلم دی سره شریک مچې څومره ښکلې دی نامه د محمد څومره ښکلې دی نامه د محمد چې مزرونو کې مشته د محمد خوشبویي پې د انوارو راوریږي خوشبویي پې د انوارو راوریږي څومره ښکلې دی روزه د محمد ته په واړه انبیاو کې سردارې ته په واړه انبیاو کې سردارې ستا اوچته مرتبه د محمد ځکه خاورې په سترګو ښکلومه ځکه خاورې په سترګو ښکلومه چې ستا کلی ستا کوڅه د محمد د غزل مطلب ده چې په دې وطن کې مې گزاران نه کیږي په دې وطن کې مې گزاران نه کیږي دلته هیڅ قدر د انسان نه کیږي مننه په دې وطن کې مې گزاران نه کیږي دلته هیڅ قدر د انسان نه کیږي لډېره وخت وچکالي ده دلته کلونه وشول چې باران نه کیږي لډېره وخت وچکالي ده دلته کلونه وشول چې باران نه کیږي او چا چې جومات کې دماکه کړې ده چا چې جومات کې دماکه کړې ده زما په شک د مسلمان نه کیږي چا چې جومات کې دماکه کړې ده زما په شک د مسلمان نه کیږي او حق خبره خپه نه راکوم منافقت رانه قربان نه کیږي حق خبره خپه نه راکوم منافقت رانه قربان نه کیږي دلته کې هر فیصله د وطن دلته کې هر فیصله د وطن دلته کې یو هم په قرآن نه کیږي د عزتونو ایمانونو سودا د عزتونو ایمانونو سودا زما د خار په کوم دکان نه کیږي
زبردست د عزتونو ایمانونو سودا زما د ښار په کوم دکان نه کېږي. ډېره مننه. د عزتونو ایمانونو سودا زما د ښار په کوم دکان نه کېږي. اخري مقطع ده چې څه به دې خوند وي د کلام عجیزه، څه به دې خوند وي د کلام عجیزه چې پکې ذکر د جانان نه کېږي. د ګناه کارونه پرېږده توبهګار شه، د ګناه کارونه پرېږده توبهګار شه، د الله د هر نعمت شکر گزار شه. دا چې بل ته ته څه وایي خپله نه کې، دا ګفتار دی بس ته پرېږده په کردار شه، او په کینه بغض د خپل زړګی بیمار کو، د ازغو نه مه ډکېږه سپینه لار شه. چې سبا لاتی ندرونی ته یې سکې، دا ضرور ګیروان دی پرېږده په کلار شه، چې سودا ده نه مخلوق کاندي او درونی، تنخواهی کې چرته کېنه ډک بازار شه. ای مسکینه خاکساری کې کامیابي ده، ای دادخانه که پوهېږې نو خاکسار شه. هر یو هر روزګار دی ډېر ښایسته دی، هر یو کار دی ډېر ښایسته دی، د پخوا نه د عادت دی چې دلدار دی ډېر ښایسته دی، چې دلدار دی ډېر ښایسته دی. ما ته خپل حسن کې راشه د وصال څادر کې نه، ما ته خپل حسن کې راشه د وصال څادر کې نه، ستا په سر د لولاک تاج دی، دا داستار دی ډېر ښایسته دی، دا داستار دی ډېر ښایسته. خپل بابا سره چې تا نو اقرار وکړو، د عزت د بیعت تا چې انکار وکړو، دا اقرار دی ډېر ښایسته دی، دا انکار دی ډېر ښایسته دی. ای د حسن شمس قمره مور او پلار دی ډېر ښایسته دی، مور او پلار دی ډېر ښایسته دی، مور او پلار دی ډېر ښایسته دی. د مرثیې نه مخکې جنات دوه شعره چې ستا ښایسته نه سپوږمۍ نن مر رسي، ستا ښایسته نه سپوږمۍ نن مر رسي، نه ورته زما د عقل سر رسي. او خدای ته د خپل نوره پیدا کړی، خدای ته د خپل نوره پیدا کړی، ستا رتبې ته کله هم بشر رسي. مننه. مرثیه ده، مرثیه ټکر د کربلا شهیده. اے د نیکه د سترګو تور شهیده، اے د نیکه د سترګو تور شهیده، اے د علي د زړه د کور شهیده، اے د حسن کشري رور شهیده، د فاطمې د زړه سرور شهیده. تا وینې توی کړلې، تا وینې توی کړې په میدان د کربلا شهیده، د کربلا شهیده تا نه قربان شم. سر دې ټیټ نه کړو د باطل مخې ته، باندې سر دې ټیټ نه کړو د باطل مخې ته، د یو بدخوی او جاهل مخې ته، د یو ظالم وحشي قاتل مخې ته، د یزیدي غوندې پوستل مخې ته. نو تا حقګویي بیانوله په رښتیا شهیده، د کربلا شهیده تا نه قربان شم. مننه. دویم باندې چې تا د نیکه په اسلام ننګ کړی دی، وینې دې جوش کړی، غورځنګ کړی دی، تا د باطل خلکو نه څنګ کړی دی، د حق په لاره کې دې جنګ کړی دی. تا د اسلام نشان اوچت کړو په دنیا شهیده، د کربلا شهیده تا نه قربان شم.